السلام علیکم زمون ګران خوږ محترم ملګرو، خدای دې وکړي چې ښه وي، جوړ شپې ورځې، ژوند، زندگی، وخت، صحت مو هم ښه وي. او زموږ ټیکنیکل شاهد پښتو یوټیوب چینل ته خراغ لاس درته وایو ملګرو، موږ تاسو نن بیا ډېره زبردسته ویډیو چمتو کړې ده. مخکې له هغه چې موږ ویډیو شروع کړو، تاسو ټولو خوږو ملګرو او دوستانو ته د سپېشلي رمضان مبارک میاشتې مبارکي وایم ملګرو. تاسو نن زموږ بیا یوه ډېره بهترینه خوندوره ویډیو چمتو کړې ده. په نننۍ ویډیو کې ملګرو، موږ تاسو ته همدا درښایو چې څنګه کولای شئ چې په خپل موبایل کې له 5 ساعت برابر کوي یو داسې سافټویر درپېژنو چې د هغه په مرسته تاسو کولای شئ چې الپجر سات په خپل موبایل کې برابر کړئ، او تاسو هر وخت الپجر سات وګورئ، درجه ماتي وخت پکې وګورئ چې رژه په څه ټایم ماتېږي، درجه ماتولو وخت، درجه نیولو وخت، چې خوله څه ټایم بندېږي، مثالې سهار او مالې په صبح چې تاسو ته هر څه په دقت سره پورې دا ډېر ریښتینی اپلیکیشن دی. هر څه وضح تاسو ته ښایي په صبح سره، حقیقتي اپلیکیشن دی، یعنې دروغ نشته پکې، هر څه معلوم، الپجر سات اصلي الپجر سات تاسو ته ښایي. او تر څنګ یې نور ډېر سهولتونه دي، قرآن کریم هم تاسو کتلی شئ، تلاوت کولی شئ، او تر څنګ دعاګانې هم پکې شته. نور ډېر آپشن پکې دي په دا اپلیکیشن کې، یو ډېر زبردست اپلیکیشن دی ملګرو. نو دا اپلیکیشن زه هم تاسو ته درښایم، نو تاسو حتماً ویډیو تر پایه وګورئ، تاسو زه مکمله طریقه ښیم چې څنګه موږ تاسو الپجر سات پکې برابر، او څنګه به خپل ځای پکې ځای په ځای کوو، د خپل ولایت مثال، د خپل لوکیشن هغه سیټینګ به موږ څنګه کوو چې موږ ته د خپل ځای ټیم وښیي چې موږ تاسو چیرته اوسېږو. نو تاسو ملګرو ته دښیم، دا اسلامونه په نوم اپلیکیشن دی، دا تاسو وینئ. زه تاسو ته سکرین شاټ هم ښیم، تاسو به دلته پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ دا سکرین شاټ، تاسو دلته هم وګورئ، دا مکمل نوم دی، دا سکرین شاټونه هم دي د کیس. نو که پلی سٹور څخه مونږ ډاونلوډ کوی، ما به تاسو د همدغه ویډیو په ډیسکریپشن کې لینک اچولی یو ډاونلوډ بیا. هر کله مونږ ډاونلوډ کوو په اپلیکیشن مونږ کلیک وکړ، نو لږ انتظار به وکړئ ملګرو. تاسو ته په لومړي سر کې دا شان صفحه نه شي راخلاصه، ځکه چې ما خو دای ور خپل ځای کې، خپل هیواد، خپل ولایت لوکیشن کې ځای په ځای کړی دی. نو تاسو ته به همدا شان صفحه راخلاصه شي لومړی سر. نو دلته تاسو وینئ ملګرو، ډېر ځنه ځایونه هیوادونه کې ثبت شوي دي، خو تاسو به دلته د سرچ کې خپل ولایت، هیواد، کوم هیواد کې چې تاسو اوسېږئ، کوم ښار کې، د هغه نوم به ولیکئ. نو زه اوس مهال په افغانستان کې خوست ولایت کې اوسېږم. زه د خوست ولایت دلته کې ثبتوم چې ماته د خوست ولایت الپجر سات وښیي، درجې متولو وخت او درجې نیولو وخت. نو دلته زه لیکم افغانستان خوست، تاسو دلته اوس وګورئ افغانستان خوست مولیک د بوز دل د کوز لاند موږ تر سرچ کې تاسو وینئ. دلته د هر کله موږ په دانه کلیک وکړ، نو لږ انتظار به وکړئ چې دا ثبت شي. بیا په موبایل کې ملګرو د بیک بټن وایي، بلاند روشي سیټینګ سیټ نه به کلیک وکړئ، خو زه راځم بیک بټن وهم. نو دا دلته سیو شو، تاسو وینئ دلته دا کې نوره ډېر آپشن کې دي، خو موږ لومړی رځو په رمضان نه کلیک، خو ځکه چې موږ الپجر سات سره کار دی. لومړی زه به تاسو د رمضان ټایم نه کلیک وکړئ، هر کله مونږ په دا نه کلیک وکړ، تاسو ته به یو ایډ راځي، د ایډ به تاسو کلوز کوئ، دا لرې کوئ، دا ایډونه پکې لګولی چې د اپلیکیشن جوړ دی. نو تاسو دلته وینئ ملګرو چې تاسو ته د سهار وخت هم وښیي چې په 3:15 نن سهار دی، یعنی روژه شروع کیږي، د روژې نیولو وخت، او ماښام ته به په 6:02 ماښام وي، روژه ماتي ټایم وي. د پوس تاریخ هم دی، د روژې ورځ هم ته ښایي چې نن څیمه روژه دلته لیکلی چې 5مه روژه ده، نن د رمضان 5مه تاسو وینئ. هر څه تاسو ته وضح لیکي، نو تاسو نوره هم ډېر آپشن پکې کتلی شئ، ډېر شیان نوره هم پکې شته، د لاندو تاسو خپله وګورئ، ځکه چې ډېر معلومات ماته هم نه پکې لګي، ډېر آپشن کې دي په دا اپلیکیشن کې. د اپلیکیشن نوی دی، تاسو خپل هم پکې ګرځېدلی شئ. نو اوس به راشو، دینه به تېر شو، تاسو ته زه نور آپشن هم ښیم، ویډیو تر پایه وګورئ، وضح خوځې هر څه تاسو ته ښایم. نو زه راځم دوباره بیا د پوس 3 نشانه به تاسو کلیک وکړئ، یا به بیک بټن وځلته به هم پریس کړئ، هم نه به کلیک وکړئ. هر کله مو چې په هم نه کلیک وکړ، لږ انتظار کو بیا. مثال زه یو بل ځای هم تاسو ته پکې سرچ کوم چې تاسو سم به پوه شئ بیا. نو اوس موږ راځو مثال د نور ډېر آپشن دي، تاسو ته ټولې ښیم وار په وار، دا آپشن زه تاسو ته مکمل ښیم، دعاګانې، هر څه تاسو وینئ، اذان کلمې، شپې کلمې، قبله ډایرکشن، زکات کلکولیټر، حاج عمره، نور ډېر شیان کې دي په دا کې مهم مهم.
زه راځم تاسو ته، زه بیا یو سیټنګ نه به تاسو کړی، که غواړئ چې بل ولایت مثال یا بل کوم ځای سرچ کړئ، مثال یا تاسو کوم دلته به تاسو ولیکئ، مثال زه کندهار سر، تاسو چې په هر هیواد کې هر ولایت کې هر ښار ستاسو وي، په هغه به تاسو سرچ کړئ وبه لیکئ. نو زه دلته مثال کندهار هم لیکم، افغانستان. تاسو ته صحیح واضح ساعت ښایي، الفجر چې په کوم ځای کې تاسو اوسېږئ. خو د یوې خبرې ته مو هم څه چې تاسو د موبایل لوکیشن هم اسران کوئ، لوکیشن باید تاسو خلاص وي موبایل کې. دلته بیا تاسو زه اوس دا سرچ کندهار نه کلیک کړم، نو لږ انتظار به وکړو دلته ثبت شي. تاسو وینئ ملګرو ثبت شو، تاسو به دلته یا په موبایل کې بیک بټن ووهئ، که بیک بټن نه وي لاندې به راځئ سیټنګ سیوډ دی مکلیکئ. زه لاندې راځم د لیست کې، تاسو د کیز وینئ شین دانه مکلیک وکړ، خو دلته یې کار ونه کړل، که سم کار یې نه وکړ. زه بیا ځم دوباره هلته کلیک کړم، دوباره زه بیا ځم سیټنګ ته، لږ انتظار کوو. زه بیا لاندې راځم دلته ملګرو، په سیټنګ سیوډ نه به تاسو کلیک وکړئ. هر کله مو چې په دا نه کلیک وکړل، لږ انتظار به وکړئ. دلته څه وینئ ملګرو، اوس کندهار دلته کې ثبت شو. اوس که موږ دلته کلیک وکړ په کندهار، تاسو دلته وینئ، تاسو ته کندهار ټایم ښایي، روژه ماتي ټایم او د روژه نیولو ټایم هم درته ښایي، ورځ هم درته ښایي چې نن څو عمر روژه دو، هر څه تاسو ته واضح ښایي ملګرو. دا یو ډېر زبردست اپلیکیشن دی. نو اوس دلته تاسو وګورئ ملګرو، په داسې کې نور ټایم هم ښایي، فایر ټایم دا اعلانات چې کوم ترسي دا کلوس کوئ، دا نور ټایم نه بدا هم د رمضان وخت هم شته. خو تاسو خپله وګورئ، تاسو پوهیږئ ملګرو رقم وختونه کې دي، په دغه ټایمونه کې دي، لکه چې دا اپلیکیشن پاکستانی دی، ډېره اردو هم کې روپ ځنه زیه کوي، یو پاکستانی له خوا جوړ شوی دی، خو یو ډېر زبردست اپلیکیشن دی ملګرو دغه. نو زه راځم تاسو ته د نور اپشن هم ښایي، دلته که تاسو کلیک وکړئ قرآن کریم هم تاسو زده کولی شئ، هره ژبه کې مثال تاسو غواړئ، عربي کې، اردو کې، انګلیش کې. نو موږ په عربي نه کلیک کړو دلته، هر کله مو چې په عربي نه کلیک وکړ، په عربي نه زه کلیک کړم. نو دلته تاسو اوس وګورئ ملګرو، کوم صورت چې تاسو غواړئ یعنې به کلیک وکړئ. نو موږ په دا لومړي البته خاص صورت نه کلیک وکړ، دا اوس تاسو په دغه نیله کلیک وکړئ چې کوم آیات کوم لیکل تاسو غواړئ، چې مثال ویلی شي. تاسو وینئ دلته موبایل، او اوس لږ تاسو ته تیز کړم. فقط كليك كاي فقط كليك فقط كليك كاي تاستا هما غزاي يا يقولك انتظار بقي دقي دا نيرس رتراو لدي تاسو باید انټرنیټ ولا رئيش دا پروګرام اپلیکیشن استعمال وای. نو لاندې که تاسو رشي دلته تاسو وګورئ، نو نه هم ډېر شیان کښته، بوک کښته، کتابونه، هدایات کتابونه، اسلامي باره کې، اسلام لارښوونه په باره کې تاسو دلته ګورئ. کتابونه هم تاسو کتلی شئ، لږ انتظار به وکړئ، زموږ نیټ هم سلو غوندې دی. تاسو دلته وګورئ، بیټري مشکل هم لري موبایل، یوه خو نه وي که نه. د تاسو وینئ دا کتابونه دي ملګرو، اسلامي ګیدونه هم موږ تیریږو. اوس تاسو زه د نور اپشن هم ښیمه، نو تاسو دلته وګورئ دا دعاګانې دي، که د دعاګانې نه موږ کلیک وکړو، تاسو ته رقم دعاګانې دلته ښیي. تاسو دلته وګورئ، خو دا په اردو دي ملګرو، کوم هغه چې لیکل شوي په دعاګانو چې کوم جمله لیکل شوي په اردو، دا د پاکستاني له خوا جوړ شوی دی، د یو اپلیکیشن، ځکه دا هر څه په اردو دي دلته. تاسو که په اړه دوه، خو تاسو پر پوهیږئ دغه، تاسو ته دومره لیکلی وي په انګلیش هم طریقه، چې دا دوا د پوه شي په باره کې دو. تاسو وګورئ دا دعاګانې، تاسو په همدې طریقه کلیک کولی شئ، هره دعا چې تاسو وګورئ کتلی شئ، هر څه دعاګانه په کښته ده کې. نو لاندې که نور تاسو وګورئ، دلته تاسو جنتري هم کتلی شئ، دنګه کلیک وکړئ، تاسو ته جنتري هم ښیي. لږ انتظار ورته کوو تاسو د وینئ ملګرو، د جنتري دو نور ډېرې افشنې کې دي، که تاسو پکې وګرځئ ملګرو په دا کې بیخي زیات افشنې کې دي، زیات شیان کې دي، تاسو یې کتلی شئ. نو چې زه هر تاسو ته وضع خوځې ښیم، ویډیو هم ډېره پسې غځېږي، ځکه چې روژه ورځ دو، سړی مری هم سم کار نه کوي، بیا ستاسو زړه هم د تنګېږي.
نو ما تاسو ته کوم مهم شی چې واقع در وښیو چې الفجر سات وو، نو تاسو کولای شئ چې په همدې طریقه په خپل موبایل کې وړیا الفجر سات برابر کړئ او خپل وخت وګورئ د خپل ځي، چې مثال زموږ په سیمه کې په دا وخت روژه ماتي وخت وي او په دا وخت به موږ روژه نسو. نو همدا طریقه عمل کرو، خدای دې وګي چې ویډیو مو خوښه شوي، که خوښه شوي مې شری هم کوي له نورو مرکز سره او لایک هم کوي. اوس لپاره د خدای په مان خواه.